تغمان څنګه نه ولي بابا زال د خاطر لړم غواړم تر چا خاطر لړم ز داود دی تر چا خاطر لړم زال د خاطر السلام علیکم امید د چټول په ټیک ټاک یو خوبم خطرې کې دی نو ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم نو راځي چې نن ویډیو شروع خبر دې خبر دې نه چوست مازیګر اذان شو مخبل ویلا ګو شروع کو مازیګر تاسو سوچ کو چې زبر دې په څنګه ویلا کوما اوس ته مازیګر مونځ کو بیا گپ شپ لګو چرته مونږ زو سر اوسه خبر نه د مازیګر مونځ شو او وس رو جمع دې ته تقریبا یو غنټه پاتې را نو په یو غنټه کې پونګ سکو سبق تاسو وایسو کرکټ کو راځه نه ما څنګه زرا رو جمع دې راوړو دې څواله جمع موټرسائیکل کرکٹ کور والے اٹھتی گئی ماں کہ جگہ چلے وہ روز رہا میں تنگ ہو گئی ماں کہ وہ ہمیں نو روز ماں دل میں مل کے چر بخ کڑے نے اور روز ماں دیتے تقریبا 20 منٹ لا پا دی تھی انن سو روز رہا تے ہرانا انزما زمو خود ہے مدد روزے گران دی کا آسانی تب شان نہیں دے اور روز نہیں ہو لو نہ نہ سو بیٹھ ٹول رس دن نور گل لے جون پہ ویڈیو کیتی دے کشر روڈ دے سن سنم دے حجاب اته چې زوم په لغه راغلې ویډیو په ویډیو راغلې خبرې دې خبره ده کنه چې روز جمعه ته صرف 10 منټ پاتې دي نو زه دوا ټیم نه دوا مو بګو او به ان شاء الله روز جمعه نه پس غب شپ لګو چه اس کا خبای روزا ما تکڑا ہوں سب سے چه اس کو انسان چه اس کے روزا ما دینا بس کنا ہیلا برابر چھ خبای زو سرا لم سٹوڈیو تا دیر سے کرے کنا دا زو دروم پیو اوور کے چیلن دے اوور تھا مطلب لگا شپا کو پیرو گے یو شپا نہ ہلک دی چھو درے وکشا دہی ایک سی پر دو سی پر نہ شی پوسٹ دے گا سم نو درے گا گورا دا دا ما ڈبلیو شارو والا دولس لسپیکر والا خیال ہونی آگا ہے اشارے نے کہی اور پہچان دی دی دا چتری پھولم ارے کدی چل کو کنا جی دا با ما دا پکڑا بلا دی دی چھوڑ دو دا پی دی سگلے ما جو اسٹے ہے ما کنا گورا دا دا مزے لی جی جی درس ریڈی یس خبر دے گنا چندن ما ویلاگ مازیگر شروع کو مازیگر اذان چو شو گنا ویلاگ شروع کو نو نن زه ټیک نو په دیو چې باندې بلاګ ما لیټ شروع کو او نن داسې خاصې سم نو وسم زه نه وزم نور ګل دا ټایم زه وزم بلاګ کوم یو سبل سن وز زه نه وزم په دې ځای زه بلاګ ختموم سمره چې مم کړه دې بس دې ځای پر د بلاګ پورو بلاګ بز چټیو کم دې چې کې دې شي الله آ کې دې نن زه بلاګ کوم نن کای تبابو کې یو کال بو کې وګاله بو کې مړ وه چمڑ چھ نو تبم مڑ گئی تو ہر روز بزوی لا کو مار ہو رہا تھا زالا کہا اللہ پامان بائے بائے
خبری نو داوزونگ ننے ویلاگ امید دی دولاگ بس تاسو خوشی کو تاسو خوشی نو ویڈیو لائک ہے چینل سبسکرائب کرے جن ہیل ساتھ انگل اجازت رکھے اللہ فامن او بھائی دی خبر ہے زونگ ویلاگ نن دیر جات شارٹ ہو اصل کی مارے مازی گھر نو ولاگ شروع کرو تاسو تم اووے نو بس نندا سے خاص سنو نندا پارا داوا امگ کوے نے ویڈیو نن نوکڑا نو بس انگل اجازت رکھے بائے بائے بائے.